الله الرحمن الرحيم. صفدر حسین د افریدی هب اف لرننګ یوټیوب چینل نه د فوټوشاپ سی اس 6 په زوی باندې فوټوشاپ سی سی 2015 کې حاضر دی. اصل کې سی اس 6 مو اول انسټال کړی و، خو چونکې په هغه کې لږ مسئلې وې نو مو اوس سی سی 2015 انسټال کو. دا یو تاسو لپاره یو ګډ نیوز دی، ځکه چې په سی اس 6 کې چې هر شی موجود دی ټول په سی سی کې شته. وسره وسره ته اکسترا فیچرز هم په سی سی 2015 کې دي. صحیح شولا. بل د تاسو نظر ډیر معذرت غوړم، زه په دا ویډیو کې بلکې دانا د چینل تقریبا آلموسټ د هر یو سیریل په ویډیو کې لږ لیټ شولم. واجه دا و چې د مو د لپټاپ مایک کې مسله راغلې وه. مو ویډیو جوړه کړله، بیا به په مانس کې به مې چې وکتل وایس پې مسنګ راغلی و، بیا به مې جوړه کړه وایس پې مسنګ راغلی و، وینډوز مې وکړلې، ډیر طریقې مې وکړلې، خو فاینلي زه راغلم دی له چې مو مایک واخستو. بل مایک مو وخستلو نو اوس دا مو چونکې ټیسټ هم کړلو ټیک تای دینه بعد به انشاءالله مونږ ویډیوز بیا په سیکوینس کې راوونی وي. خیر زره به نه واهو، لیټ کېږم او که هر څه کېږم خو خامخا د تاسو خدمت کې به حاضرېږم. سعیدو، نو زه څه کوم، سټارټ اخلم د خپل د فوټوشاپ سیریل د نیکسټ ویډیو سره. نو نن د مونږ چې کوم ټول دی هغه لاسو ټول دی، پولیګونل لاسو ټول دی او میګنیټک لاسو ټول دی. صحیح شولا. دا درې ټولز دام د مونږ سره سلیکشن ټولز دی. شارټ کټ کې مونږ سره ال دوه، نو چونکې لکه مخکې تاسو له مو ویلو چې کله هم په فوټوشاپ کې د مونږ سره په یو شارټ کټ کې باندې ملټیپل ټولز وي، نو څه به کوو تاسو کچا ویډیو چې د شفټ سره بیا غکی و هو، نو زه غوړه شابشای ورکوم چې بالکل ټیکی و. سعیدو، نو اوس ګورو کزه ال وام د موسلاسو ټول سلیکټ شو، پولیګون لاسو ټول لکزر تم، نو زه به شفټ سره ال پریس کم، شفټ او ال میچ پریس کړل، وینه پولیګون لاسو ټول سلیکټ شولو. ګورو شفټ او ال کا بیا پریس کم، نو وینه میګنیټک لاسو ټول سلیکټ شولو. او شفټ او ال کزه بیا پریس کم، نو وینه موسلاسو ټول سلیکټ شولو. صحیح ها. اوس لاسو ټول د موسد شه د موسره یو فری هاند سلیکشن ټول دی. د ټول ناول د پکچر زوم کول غوړم، نو په لنې طریقې څه دو د کیبورډ نه کزه الټ کی پریس ونی سم او د ماوس کم سکرول کی دو د اپ بوزم نو ګور زوم ان به دا کیږي. الټ کی مې پریس نیولې، سکرول اپ زدای بوزم، زوم ان شولو. صحیح شولو. او کزه سکرول داون د الټ کی مې پریس نیولې وی او ز سکرول داون کم نو ګورو د ایموسا زوم اوټ کیږي. دویم طریقه څه دوه د کیبورډ نه به کنټرول کی پریس ونی سي او وسره به پلس کی پریس کای تر هغه پرې چې تر کومه پرې ته زوم لیول خپل خوښ شوی نه وي. ټیک تو او کدی کیبورډ نوم دا کنټرول کی ته پریس نیولې وی او ماینس کی ته وه نه د تو سره به څه کیږي، زوم اوټ به کیږي. زه د کنټرول کی او د پلس را زوم ان شوم. ټیک شولو. لیټ سپوز اوس زه یم چې دا پکچر زه موف کم چې دا لیفټ سایډ لا یا رایټ سایډ لا یا اپ ایریا یا ډاون ایریا مولا شوش، نو زه بیا څه کوم، زه به دلته ارسم هینډ ټول به سلیکټ کوم. هینډ ټول چې سلیکټ کوم دا تو دا پکچر چې کوم دی تو دا کین وستای د فوټوشاپ یعنی ورکینګ ایریا کومه تو دا کی چې کوم پکچر یا کوم پروجیکټ تو کول وکړی هغه موف لیفټ رایټ او موف اپ داون تکاولای شي. ټیک شولا. خود د خټول د دغ زینه سلیکټ کول دا نقصان دی موږ د پوره، داسې نقصان دی چې ګورو دا پرمننت سلیکټ شولو. هینډ ټول پرمننت سلیکټ شولو. اوس کزه وا پاس لاسو ټول لارسم، نو دلته به کلیک کوم چې کلیک وکم لاسو ټول د مو سره وغلو. سعیدو، زه یم چې نه د مو سره د لاسو ټول سلیکټ وي خو ټیمپرری لیول باندې د مو سره هینډ ټول سلیکټ شي او پکچر زه ویره د لزون لکم او چې څنګه هینډ ټول زه ټیمپرری لیول باندې ریلیز کم چې مو سره لاسو ټول اتوماتیکلی سلیکټډ وي. لاسو ټول نه یعنی اني ټول چې هر یو باندې تو کور شروع کړی وي چې هغه د مو سره بیا روسي واپس. نو اوس موسا کی بورډ کې سپیس شارټ کټ کی دو سپیس کی ګورا چې ز پرېس ونی سم د موسا به هاند ټول سلیکټ شي خو پرمننت نه. لاس او ټول به موسا الریډي سلیکټ وی، جست هاند ټول به ټیمپرری لیول باندې سلیکټ شي. ګورو مو سپیس کی پرېس کړه چې پرېس مې کړه هاند ټول سلیکټ شو. اوس کا د ماوس کلیک ز وکم، پرېس مې نیولې، کلیک پکچر اپ اینڈ ډاون لیفټ اینڈ رائټ ز بوت لایشم. ټیک تو ګورو کلیک مې ریلیز کړه دو مو سره اوس هم هینډ ټول سلیکټ دی، ویل سلیکټ دی ځکه چې سپیس کی مو پریس نیولې، سپیس بار مې پریس نیولې خو کتل ته تاسو ګورو د مو سره لاس او ټول سلیکټ دی. مطلب کا سپیس بار ز څنګه ریلیز کم نو ګورو لاس او ټول د مو سره سلیکټډ دی. وینه دارنګه کبل ټول تو کړی کوک سلیکشن ټول دی.
سپیس کی مو پریس ونی وا ٹیمپرری لیول بانے پیکچر زم موف کاولے شم ہینڈ ٹول پترو بانے گروہ موسرا سلیکٹڈ ٹول چکم وہ آغا وہ سم سلیکٹ ہے کا سپیس کی زی ریلیز کم سلیکٹڈ ٹول دے موسرا سلیکٹ ہے ٹھیک شولا نو دے تیس سکور دے پورا سپیس کی تو سو پریس کا وہ ہینڈ ٹول بے سلیکٹ کی گی وہ پیکچر زون لائے ایڈجسٹ کا وہ دے اگنا بعد سپیس کی ریلیز کا وہ صحیح شولا ذرا سم لاسو ٹول مو سلیکٹ کرلو لاسو ٹول دے موسا چھے دے او فری ہینڈ سلیکشن ٹول دے فری ہینڈ سلیکشن ٹول مطلب سش وہ یعنی لکہ چنگے مونگ بال پوائنٹ رو اخلو او پا پیپر بوندے مونگ ڈیزائن یا ڈرائنگز جوڑا او ٹھیک تو نو دا غرنگے طریقہ بوندے تو سو پا دے سلیکشن کا ولے شو ٹھیک تو ٹول ہر سپا دے کے پا یوزر بوندے ڈیپینڈنٹ دی پا تو بوندے مطلب ڈیپینڈنٹ دی صحیح شولا کہ تو لوس کے خوشخطی خاوی نو خادو کانوی نو ندو خا صحیح دو نو طریقہ کار څه دی ماوس لیفت کلک یعنی رائټ نه لیفت کلک په پریس ونی سي دا پریس ما ونی وو او ډریک کای به شي تر کومه پورې ته سلیکشن کول غوړي لیټ سپوز موتر دغ زی پورې ایریا په کور دو کلک چې څنګه پریک دی سٹارټینګ پوینټ او انډینګ پوینټ په داخله سره یو کی ویني یو یکړل سره او سلیکشن وشولو صحیح دو بیا کته پدې کې ایڈ ٹو سلیکشن وای سبٹریکٹ فرام سلیکشن وای انٹرسیکٹ وذ سلیکشن وای نو او ماغه طریقې دو چې کوم ریکټینګولر مارکی ټول کې مونږ سلیکټ اپلای کړیو شفټ کی چې پریس ونی سی ګورا پلس مارک شو پلس مینز ایڈ ٹو سلیکشن ایکټیویټ شو ټیمپرری لیول باندې چې کومه ایریا ته ایډ کول غوړي دا په کې ایډ شي الټ کی کته پریس ونی سی نیگیټیو مارک راغلو یعنی سبٹریکٹ فرام سلیکشن شو زم چې دا ایریا ته سبٹریکټ شي واپس صحیح شولا کلیک پریک دا لوڑلا الٹ کی او شفٹ کی کتاونی سی انٹرسیکٹ وذ سلیکشن د موسار اوغلو یعنی کامن ایریا زو سی ایم چی دی دا سر د سلیکٹ وی نور دی لوڑ شی نو ګورو کامن ایریا د کی راولو پر نیو سلیکشن اولڈ سلیکشن کی کلک پریگ دا چ پریگ دی دا ایریا سلیکٹ شو نورا لوڑلا ٹھیک تو یعنی ټول هر څو ما غرنګ دی ریفائن اچ پد کی کوم یو دی دا مو مخین شر ډیسکس کو چې کلام ایمیجز باندې کور کو او فیدر پد کی سموثنس ته پورا دی لکه څنګه ریکټینګولر مارکی ټول کې و صحیح شولا نیکسٹ چې کوم د موسا سلیکشن ټول دی پولیګونل لاسو ټول دی ها کنټرول ڈی می کړل چې دا ڈی سلیکټ شي پولیګونل لاسو ټول د پولیګون نه وته یعنی سټریټ لائن کې توله دا پوینټس تر کوي لائنز تر کوي څنګه سټریټ لائن کې ګورو کزه یو کلیک دلته وکم او موز ګورو ز بوزم نو دا ماده پولیګون یعنی سټریټ لائن رو کوي صحیح دو اوس کزه بل کلیک دلته وکم ګورو دا مولا نیکسټ لائن رو کوي بل کلک کرده دلتا و کم گروه دامولا نیکس لائن در کئی تر حقا پیره بیدا تو سر لائنز در کئی کلکنگ کوا او تولا بی لائنز در کئی چی تر کومه پیره تو یا یو زیکر ڈبل کلک نوی کرده او یا سٹارٹنگ پوینٹ لده زون نوی رساوله ٹھیک شلو گروه زد دلتا می کلک وکرده سٹارٹنگ پوینٹ لده چه چنگر ورا سیگم ده مو ده موز چی کم آئیکن ده گروه سپیس کی می پریس کرده پیکچر لگ برا کوم سپیس کی می ریلیز کرلا بیا د مو سر اوغلو و پاس صحیح شولا ګورو سٹارټینګ پوینټ لا چې څنګه روشم وړو کې سرکل به بل جوړ شي مو مو سر وینې وړو کې سرکل جوړ شو اٹ مینز چې ز سٹارټینګ پوینټ لا رور رسیدم کدل ته اوس د کلیک وکم دا به مور نیکس لائن نر کای چې څومره ایریا مو په پوینټس کې روغلا دا به دا سلیکټ کی ګورو مو کلیک کړلو چې کلیک مکړلو زوم اوټ شولم د مو ایریا سلیکټ تو ٹھیک دو ها کنټرول ڈی می کړو چې ڈی سلیکټ شي نیکسټ پوینټ پدې کې کوم یو دی ګورو مو دلته کلیک وکړو بل کلیک مې دلته وکړو بل مې دلته وکړو بل مې دلته وکړو اوس زیم چې بل کلیک کوم بس سٹارټینګ پوینټ لزون نه رسوم سلیکشن ختموم ټیک تو نو چې دلته زه څنګه ډبل کلیک کوم نو سٹارټینګ پوینټ یعنی دا او دا دا به سره یو کی ګورو مو دلته ډبل کلیک کړو سٹارټینګ پوینټ او انډینګ پوینټ سره یو شول او سلیکشن وشولو کنٹرول ڈی میں کھڑ دو نیکسٹ پوائنٹ پہ دیکھی کم یو دے گورو مو دلتا کلک وکڑ دو دلتا میں بل وکڑ دو او بل میں دلتا وکڑ دو بل مو غلطے کے دلتا وکڑ دو زی ام چھے مو دا پوائنٹ مو غلط وکڑ دو اوز گورو دا خو مو واپس پہ زد سنگر سم پدا کی یا بے زدہ ٹول سلیکشن ختم ہوں دلتا بے ڈبل کلک کم ٹولا ایریا بے سلیکٹ شی او کنٹرول ڈی بی وام ڈی بے سلیکٹ شی بیا او نو سلیکشن بے بیا سٹارٹ کم او یا بے زد سا طریقہ کم چھے زدہ پوائنٹ واپس بوزم واپس پیزا سنگی دا پوائنٹ بوزم ای کی بورڈ نا کتو سو بیک سپیس بٹن ہوا ہو نوی تو پوائنٹ پی واپس چی کرو مو بیک سپیس کی ہوا لہا پوائنٹ ختم شو بیک سپیس کی میں بیا ہوا لہا بل پوائنٹ ہم ختم شو ٹھیک تو یعنی کچی رہے تو سو نا غلطی کی گی نو پا بیک سپیس کی بوانے تو سو واپس ارلائی شو صحیح دو مو فی الحال دلتا ڈبل کلک کردو ایریا سلیکٹ شو کنٹرول ڈی میں کردو دی پولیگون اللہ سو ٹول استعمال پا کم زی کی گی د پولیګون لاسو ټول استعمال چې تا یې غي پر مو د بل ایمیج الریډي اوپن کړای دی صحیح شولو
نو دا ایمیج که تاسو وګورو بلډینګ دی دا سټریټ فارورډ بلډینګ دی، نو یعنی په دا سچویشن کې پولیګون لاسو ټول ښه کور ورکوي. صحیح ده. نو زه پکچر زوم ان کوم د کنټرول پلس پلس کی سره. صحیح شولو. او دا یې مو زوم کړلو سپیس کی مې پریس کړل چې ټمپرری لیول باندې موږ سره هینډ ټول سلیکټ شي، پکچر مې برا کړلو. دلته ګورو څه پولیګون لاسو ټول په ذریعه باندې مو یو پوینټ دی ولګولو، نیکسټ پوینټر کوي نو ګورو پکچر اوس مولا نه ښکوري. سپیس کی مې پریس کړله، پکچر مې برا کړلو، دا یې نیکسټ پوینټ مې دلته ولګولو. نو زه تیز سره د سلیکشن کوم چې صرف تاسو له زه وښایم ګورو چې څومره پوینټس ته لګایي. دا بیا خپله توره نیکسټ نیکسټ لاین درکوي تر هغه پیرې چې تر کومه پیرې تو دا سټارټینګ پوینټ لاین ورسېده یا دې ډبل کلیک نه وی کړی. زه لږ زوم ان کیږم نور هم. ګورو دلته اوس مو پوینټ غلط ولګولو، بیک سپیس کی مې پریس کړه بیا مې ولګولو. دا لوندې راغلم، لوندې چې راغلم دلته مې بل پوینټ ولګولو. او لاست پوینټ ګورو زه سټارټینګ پوینټ چې څنګه راغلم سرکل کې چینج شولو، کلیک مې کړلو چې کلیک مې کړلو کنټرول او ماینس را زوم اوټ شم. ګورو د مو ایریا سلیکټ شوی دی. صحیح شولو. نو سلیکشن مو ویلې کوم سلیکشن د موږ سره اصل کې موږ پر په زوم دا وی چې موږ په یو سپیسیفیک ایریا باندې څه کور کول غواړو. صحیح شولا. کور څنګه ګورو زه دا چې کوم سلیکشن دی دا زه په نوی لیر باندې کاپی کول غواړم. نو د نوی لیر باندې کاپی کې دوی پر ات ډېر طریقې کولای شي. اولنۍ طریقه دا و چې کنټرول سی او کنټرول وی چې څنګه وای دلته تاسو دا نوی لیر باندې ډیټا کاپی شو. صحیح ده. اوس ګورو کې دغه لیر زویزیبیلیټی ختم کم د موسه ډیټا موجود دو چونکه موږ لیرز ویلی ندی فلحال دومره تاسو په ذهن کې واچوه چې موږ ساده لیرز دي د لیرز د موږ ساده سترګه نشان د ویزیبیلیټی وي چې کومه ځکه سترګه وي مطلب دا لیر د موږ تخکوري ویزیبل دي چې په کوم ځکه سترګه نه وي مطلب دا ته مولا نخکوري. اوس ګور د مو سره دواړه لیر مو ویزیبیلیټی ختم کړي ځکه چې سترګه نشان نشته. ګورو که دلته زه سترګه ولګوم دا ټول د مو سره شو شو دا لیر او بیا کا انویزیبل کم نو ختم درنګ دا مې ویزیبل کړو. ګوره مو څه کوم سلیکشن او هغه سلیکشن پاتې شوې مو څه صحیح. نو بیا موږ څه وکړو د دې بیک گراوند کلر هم موږ بیا چینج کولای شو. ګوره په نوې لیر مو دا کاپی کړو دا ایریا مو څه ترانسپیرنت په دې زه هر څنګه له کلر اوس اپلای کولای شم. د کلر لپاره مو څه وکړل د دغ زینه کلیک باندې یو نوی لیر مو جوړ کړلو. صحیح شولو. که ډیلیټ کای ډرګ یې کا دلته را ولا ډیلیټ پشي کنټرول او شیفت او ان یو شارټ کټ تو چې دا ز پریس کم ګورو کنټرول او شیفت او ان یو ونډو به کولو شي ډایلوګ باکس د نوی لیر د پورا نو می پختنه کای نو ما زم چوم دغه دی وی اوکی مې کړو دا لیر جوړ شولو. د بیک سپیس کی سره مو دا ډیلیټ کړو. بیک سپیس چې څنګه پریس کم لیر ډیلیټ شو. نیکست طریقه یې څو د لیر جوړېدو لیرز لا بلور شي په لیرز کې بدلتا نیو لاروشي په نیو کې لیرز لبروشي په لیرز کې به نیو لاروشي په نیو کې دلته لیر باندې چې کلیک کې ګورو کنټرول شیفت او ان د ایم سره شارټ کټ کیدو چې کلیک مې څنګه کړو ډایلوګ باکس کولاو شو. اوکې کا لیر کولاو شو. ټول کې شارټ کټ طریقه کومه ده دلته دا یا کنټرول شیفت او ان دا مو کلیک کړو لیر کولاو شو. صحیح شولا. نو اوس دا لیر د مو سره ګورو دا دوا لیر د مو سره شو کیږي خدای یو چې کوم دی په دې باندې هیڅ هم نشته. صحیح ده. ګورو کزه د دغلون د لیر ویزیبیلیټی ختم کم بلډینګ لوړو سلیکټ د مو سره لیر 2 دی. صحیح شولا. لیر 2 د موسه سلیکټ نو مطلب که زه هر څومره برش وغیره ګوره زه په دې باندې ووام نو د موسره دا یو لیر دی دا کلر به په دې کې فیل کیږي. اوس ګورو که زه د لاندې لیر ویزیبل کم نو په ټاپ باندې موسه دا لیر دی. د لیرز کانسپټ فلحال دومره تاسو زده کو چې موږ څه څومره لیرز وي په ټاپ باندې چې کوم لیر وي نو هغه به ټولو هایست پریورټی باندې وي. د هغه نه لاندې لیرز به ټول مطلب نشو کیږي لکه څنګه به نشو کیږي. اوس ګورو که زه دا بلډینګ رو والم بلډینګ مو رو وستلو خوبینه دا دغه لیر لوند دی دا لوند ایریا مو ته اوس نشو کیږي ویل چې په ټاپ باندې دا لیر دی. صحیح شولا کنه. نو ګورو که دا لیر ز لوند رو ولا مو د بر بلډینګ مو ټاپ کړو نو بلډینګ ورسته به دا بلیک کلر د مو سره هایټ شي. صحیح شولو. وینه هایټ شولو. اوس دا لیر د مو سره سلیکټ ته ګورو زدلته اینه دا کلر کوم ګورو بلډینګ لا نرتی
سلا د بلډینګ لون د مسل کې کلر کیږي، خو کلر د بلډینګ د وجه مونږ له شو کیږي نه، ځکه چې د بلډینګ کلر د مونږ سره برابر باندې دی. صحیح دو، اوس ګورو مو دا کوم کلر چې وکړو نه دشته د ویزیبیلیټي مو د برا لیر ختم کړل. صحیح دو، فلحال زه څه کوم ګوره په دغه لیر باندې زه فورګراوند یا بیکګراوند کلر اپلای کوم. نو ګورو که کنټرول او بیک سپیس زه ووم نه مو سره بیکګراوند کلر دا اپلای شو. اوس که زه دا بل لیر د برا لیر ویزیبل کوم نو ګورو وایټ بیکګراوند مو په باندې ولګولو. صحیح دو، اوس که ته بیکګراوند کلر بلیک پہ لگائے نو گورا فور گراؤنڈ کلر پہ اپلائی کا نو آلٹ او بیک سپیس کی مو والا سوری کنٹرول زیڈ. اصل کے پا دغ لیر بونے زوی لوڑم نو پا ٹول دغ لیر بونے مو بلیک کلر فیل کرد، زی پا دا امٹی لیر بونے بلیک کلر فیل کرد غوڑم نو دا لیر مو سیلیکٹ کرد و کنٹرول او بیک سپیس کی مو پریس کرد. ګورو کنټرول او بیک سپیس کی چې څنګه مو پریس کړل، سوري کنټرول او بیک سپیس کی خو بیک گراوند ته پوره فور گراوند ز فیل کوم، نو غای پوره موسه الټ او بیک سپیس کی دو. صحیح شولا، ګورو الټ او بیک سپیس کی مو په دغه لیر فیل کړل، خو اصل کې د بل لیر په ټاپ باندې دی. نو دغه دی واجه د لون دی لیر مونږه د ځنه ایریا بلډینګ ورستو پټه شوه، او د بقایا چې کومه ترانسپیرنت ایریا وا هغه موسه بلیک شو شوه. ګورو کا ویزیبیلیټی زی دغه نه ختم کوم، نو ټول لیر ته موسه دا وینه دا بلیک دی. صحیح دو، نو ګورو کا ویزیبیلیټی شو کوم، نو بلډینګ از ان ایریا موږ نه بلیک پټا کړل او دا نورا ترانسپیرنت ایریا شو شو. ټیک تو، یعنی په دا طریقه باندې موږ بیک گراوند چینج کوو، نور نور کور کوو، سلیکشن موږ اصل کې مقصد هم دا وي. اوس کا یو کاسې چا سم سول بلیک نه سوري بلو کلر اسماني غونته کې کلر رو والا. صحیح شو، داسې نو اوکې کا نو ګوره اوس مو بیک گراوند کلر کې دا اسماني کلر کړو، نو بیک گراوند کلر فیل کې دوی پر موږ سره شارټ کټ کی څه دو هغه موږ سره کنټرول او بیک سپیس کی دو. ګورو مو چې کنټرول او بیک سپیس کی څنګه پریس کړو، د مو سره په دغه لیر باندې بیک گراوند کلر اپلای شولو. ټیک تو، یعنی په دا طریقه موږ کور کولای شو. نیکسټ ټول د موږ سره چې دی هغه د موږ سره مګنیټیک لاسو ټول دی. نو مګنیټیک لاسو ټول د موږ سره څنګه کور کوي، هغه پر زه او پاس دغه میج لا راغلم. میگنیٹک لاسو ٹول کے تو سر دلتا یو آپشن دے ویٹ ویٹ دے موسا بائی ڈیفالٹ پر داکی تشیوی 10% وی. صحیح دو، نو اس گورو زکا چیرے لگ زوم ان شم او زدل تا چنگی کلیک وکم نو دای مکناتیس ناوتا ہے، یعنی چی کما ایریا تو سلیکٹ شلا او موز بوزی آغا رنگی پیٹرن بدا میچ کئی پا خپلا بانے بی تو اسرا پوائنٹس لگائی دا وینے پوائنٹس لگائی. گورا زدل تا سپین ایریا لرسم خود موسا گورو دا لون دے زور کئی. صحیح شولو، گورو لون دے زور کئی. ٹھیک تو، گورو زدل تا موسا سپین پیٹرن بیا رو گلو، نو سپین پیٹرن کے مو دای کلیک وکڑلو او زګور دل تر سم سپین پیټرن کې موینې د روان يم. خو چون کې کا سوچو کې لګ ډیر لره شوم، نو پوینټ بیا بل زیلا بوتلو، خو ز بیا او پاس روغلم وینې ته موسا پوینټ تور زیلا چینو، ز بدل تا کلیک وکم او ګورو بیا تور زیلا سی، ز بدل تا بیا کلیک وکم مینولی. ګورو د سپین کلر لیکره، نو ز بدل تا مینولی کلیکونه وکم. ټیک شو، ګورو مینولی کلیکونه ما وکړل، یعنی کلیکس باندې ته فلو چینج کولای شي. د دل تا بیا مو کلیک وکړو، ګورو زه تیزی سره اون شم بلیک پیټرن دی. نو په تیزی سره ګورو په دې کې تکور کولای شي. اوس ګورو د موسه دلته مستیک وشو، څنګه مستیک وشولو موسه پوینټس ګورو دلته راوستل. صحیح دو کنه، نو ګورو زه لږ زوم اوټ شم، د پوینټس به څنګه واپس کوم. نو ما غرنګ بیک سپیس کی ګورا پریس کا، یو ځل یو پوینټ لوړلو بیک سپیس کی، بیا پریس کا بل لوړلو بیک سپیس کی، بیا پریس کا بل لوړلو او بیک سپیس کی، بیا پریس کا بل هم لوړلو بیک سپیس کی ګورا بیا پریس کا، چې څومره پیره ته پریس کا ته بیک سپیس لای شي. صحیح شو، نو زه ګورو څه کوم، دلته زه بیا پوینټ لگاوم. دا یې ګورا مزا مزا مو مزل شروع کړو، دوی نه د مو پوینټس راوون دي. ګورو کنټرول او ماینس کی سره زوم اوټ شم، او سپیس کی باندې مو دا پکچر لګ برا کړلو، او زه دای ګورو روان يم. نو اصل کې د مو دا ویټ ویلیو 10 دو، چې ویټ ویلیو 10 دو نو دغه ته تیز سره کور نشي کولای، وینې ته اوسه سلیکشن لګ کمزورې شي. په ځنه ځکه چې پیټرن لګ هم ګارد ورډ وی، نو دا څه کوي، دا ویره دی بیا پوینټس لګای وینې. اوس دلته مو سره لوړلو غلط. صحیح شولا، نو زه بیک سپیس کوم، دلته مې کلیک کړلو، دای روان شولو. صحیح شولو، ګوره تیزی سره په دې باندې ته کور کولی شي. سپیس کی مې پریس کړل، پکچر مې برا کړل، روغلم دا دلته مې ګوره کلیک وکړل، مې د غزینه بعد دلته لوړلم. دلته ګوره بیا غلطي وشو، بیک سپیس بیک سپیس او بیک سپیس دلته مې کلیک وکړل او دا روان شولم. سټارټینګ پوینټ لسه څنګه روشم، ګوره سرکل به روش. نو اوس کازه دا کلیک کم، نو مو سره ګورو ټول دا سلیکټ شولو. صحیح دو کنه، نو زه دا وختي مو کنټرول سی کنټرول وی باندې کاپی اخسته و، دا ځل زه رائټ کلیک کوم او ګورو لیر وایا کاپی. لیر وایا کاپی او لیر وایا کټ، ا کټ مطلب دا چې اوریجنل ایمیج کې د ماوی او خاتم د شي د غزنه، او لیر وایا کاپی څه مطلب دی، دادم وی او کاپی واخله. صحیح دو، نو اوس ګورو ما
موسه دی وا کاپی واخستل شو اوس غورو کزي د غلون دی لیر ویزیبلیټی ختم کم نو اصل کې دا مونږ یو کاپی واخسته په نوی لیر باندې صحیح شولو غورو ما ویزیبلیټی ختم کړه دا وینې په نوی لیر د موسه کاپی راغله مودل ته بیا ویزیبل کړلو اوس کزه موو ټول راوخلم او داس داس مخ کې ډریک کم نو دا غورو نوی لیر چې کوم موس را دی په هغه باندې ایریا چونګه دا کاپی شوی وو هغه موو کړو دلته او کنټرول ټی زوم موسا ترانسفورم مود لالو ترانسفورم مود کې موسا کولې شو پکچر غټاولې وړو کې کولې شو شفټ سره ګورا چې کله زه پکچر غټاوم نو دا به های ټو ویټ سیم سی کا شفټ کې زه ګورا پرېګ نو ګارد واټ دا غټي وینې ګارد واټ نو شفټ کې مو پرېس ونی ولا ګورو دا مولک غټ کړل د نورو نام صحیح شول او دلته کزه دا کمیټ چینجز کم او یا انټر کم دا به اپلای شي نو اوس ګورو کدا لون دی لیر زه ختم کم کاپی مودل تا خسته واخوی موو ټول په ذریعہ باندې زه دلته لوړلم صحیح دو ګورو مو ویزیبلیټی لون دی لیر ختم کړه دلته مو ساده موو شوی دی نیکسټ پوینټ ګورو پولی میګنیټک لاسو ټول کې چې دی زه دا ویټ ویلیو ګورا 90% کا اوملیټ سپوز زیاته مې کړلا چې کله دې ته په هغه کې مطلب لوس کې ډیره صفوي نوي نو بیا ویټ ویلیو زیاته وانه هغه په تر وبونه به تیز سلیکشن کیږي ګورو مو کنټرول پلس پلس را زوم شوم په سپیس کې دلتا راغلم او کنټرول پلس را لګ نور هم زوم شوم ګورو سم مودل تا کلیک کړلو چې کلیک مې کړلو زه څومره تیز یې سره تم ویني خو چون کې مو ویټ ویلیو زیاته کړی دو نو مو سره اوس ګورو سلیکشن به خې دې تیز یې سره کیږي دا ویني زه لری لری ګرځم خدای مو آلتا پوینټس بوزي چې چتا څنګه پیټرن دغله مې چکیږي ویني دا ویني ډیر دې تیز یې سره راوونی مکه تاسو سوچ وی سټارټینګ پوینټ لار ورسې دا مودای سلیکټ شولو و زه دا دلته کوم ګورو لیر وایا کاپی مې یا کټ مې کړو دا لیر وایا کټ ټیک شو لیر وایا کټ ته مو سره ویلې ونه شولو د کی یو پوینټ دی چې چې کوډ ناٹ میک ا نیو لیئر فرام د سلیکشن بیکاز د سلیکټډ ایریا از امټی زه په دغه لیئر باندې ولاړم صحیح شو دی لیئر ګورو کزه د لوند لیئر ختم کوم نو مو امټی ایریا سلیکټ کړی دو ګورو مینه امټی ایریا مو سره سلیکټ تو صحیح شولا ګورو زوم اوټ شولم دا ایریا مو سلیکټ کړی دلته شته دی خو دلته امټی ایریا دو نو لوند لیئر مو بیا ویزیبل کړو اوس په څنګه دا پرابلم حل کوم چې کلام په امټی لیر باندې ته وې صحیح شو را ته کاپی نشه اخستای صحیح دو نو زه به وسو کم زه به دا لیر باندې کلیک کم چې په دا لیر باندې کلیک کم نو اوس د مو سره سلیکشن په صحیح لیر باندې دی اوس که زه لیر وایا کټ کم د دغزین نو مطلب د اوریجنل لیر نه به دا ختم شي صحیح دو ګورو مو لیر وایا کټ کړلو چې لیر وایا کټ مې کړلو نو اوس که زه دا لیر ختم کم او دا هم ختم کوم وینې مو سره اوریجنل ایمیج پات شو په اوریجنل ایمیج کې مو سره ډیټا نشتا صحیح دو ته کارت شولا نو زه ګوره کدا ویزیبل کم نو بیا شته راځي د موسه صحیح شولا او بل لیر ګوره کدا ویزیبل کم نو موسه دلته ایمیج هم شته نو ګوره اوس د موسه په نوی لیر باندې کاپی شولو کټ شولو زه د دغزینه موف کولای شم هر څه ته بوتلای شم صحیح دو ګوره کنټرول زد میکړو نو زه نه موف کوم زه هم چې دغ لیر کاپی و او باسم نو کاپی کا چیرته و باسم نو دا سه کولای شي کیبورډ نه به الټ کی پرېس کې ګوره ماوس آیکن د تاسو سره چینج شو موو ټول به تاسو سلیکټ وی ګورو الټ کی چې پرېس کې ماوس ډبل مارک شو اوس کزه د غزینه دا ډریک کم او هر چې تم پرې کوم نو اموس به سو شي د لیر 2 به موسې وا کاپی او زی ګورو مو دا کلیک چې څنګه ریلیز کړو مینې اموس د لیر 2 کاپی او تل اصل کې دغه میچ نو دا دلته راغلو اوس په دغه لیر يم کزه کنټرول ټي و هم زه دا وړو کې کولم شم غټاولې شم زه به وړو کې کوم چې د مو سیکوینس صحیح راون شي صحیح دو انټر کی مې په پرېس کړل او لګ مې دلته راوستو صحیح دو یعنی په دا طریقه باندې مو کور کولې شو نو که چیرې تاسو میګنیټک لاسو ټول سلیکټ کړئ ویټ تاسو های کړو نو تاسو به تیزې سره سلیکشن کولې شو امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوي وي که خوښه هم وي چینل سبسکرایب کو د یور دوست سره شیر کو او ویډیو لایک ضرور کو او ان شاء الله زه به ویډیوز زر زر جوړوم ځکه چې د مو مایک مسله حل شولا صفدر حسین د تاسو سره د تاسو نه د دې سره اجازه غوړي او په علام سپورم الله حافظ